زما او ستا کیسه به یادګارونه پاتې کیږي زما او ستا کیسه به یادګارونه پاتې کیږي زخمونه که جوړیږي خداغونه پاتې کیږي زما او ستا کیسه به یادګارونه پاتې کیږي زخمونه که جوړیږي خداغونه پاتې کیږي او ستا عشق را باندې داسې کانې وکړې گمراه کیږم تا عشق را باندې دا سکانه اکڑ گمراه کیگم دیدن پس اکثر را نمونزو نپاتی کیگم